Mângă la Nuri Waterfall, tărăptărăvoarniță, dar da type of căciuri hum dălta că dire se vadi da ugura khalak ci di da Nuri Waterfall tărăptărăvoarni să adventurous scenes di că ha ca să anci cam adventurous life po hai nu da gu da para da ci de dire adventurous moments di Mărgări zămângă colegi, clas felo da diaga Nuri Waterfall tărăp tărăuan di auz băpul iuzi ză ciun ce tolo rustu pate și vema videos jodau da de da vaje ma ba last time ahiricas baza tripuri uzi ma da de hoarna da zma ce mărgări ma analag mahti humra wandi da zamin sev de او شته شام سیو دی ریچ دی لایف سیوینګ جیکټس ټول ماچ ول دی سمر ګروپ کې لایف سیوینګ جیکټس شتا د زنو سره نشته چې چا سره نشته په هغه کې زه هم یو یم الله دی خیر کوي نو به ان شاء الله پوری وځو خو او به دومره زیاتې نه دي که وګورئ نو دومره څه خطرناک به نه دا خوړ نه پورې وتل خو د اوبو خپله یو یره وي او ځینې خلک د اوبو ناستې یریږي نو چې کوم خلک یریږي هغه دې ټرای نه کوي چې کوم نه یریږي نو هغه دې مست ټرای وکړي د دې نه د پورې وتو دا تاسو وینئ دا زمونږ ملګري روان دي دا یو ون بای ون چې دی د دې خوړ نه پورې وځي ځینې چې دي ولاړ دي مه بي چې هغه ځکه ولاړ دي چې هغې ته لایف سیوینګ جیکټس میلاو شي او هغه دې ترې پورې وځي او ماته دا سختاري چې پورې ودل څه دوره غټ ایشو نه دی د هغه اینډ کې یو ځای ډوب نه وي چېته قیا دا ډېر ښکلې علاقه ده ډېر ښکلې سایټس دي مزه کوي خو دا ده چې پوره یو ورځ دلته لګي په راتلو باندې کافي ټایم لګي او بل دا ده چې ډېر زیات فیسیلیټیز خو نشته او بس د نږدو علاقو والا خلک یا څوک چې هری پور کې سټے کوي یا اپټآباد کې سټے کوي هغه خلک دلته کوي آسانۍ سره راتلی شي او واپس تلی شي ایون د پېښور خلک لکه مونږ هم